خلق وای تو رنگ په فیشن کې هیڅ وخت خپل اهمیت ترلاسه نه ورکوي. خو د آسټرالیا د وړیو په ملیون ډالري صنعت کې تور پسونه ځای نه لري، خو دغه حالت اوس بدلیدونکی دی. تور پسونه چې یو وخت بے ارزښته ګڼل کېدل، اوس په ناڅاپي ډول ارزښتمنه شتمنۍ ګڼل کېږي، ځکه په آسټرالیا او بهرنۍ نړۍ کې د طبي محصولاتو سره د خلکو علاقه زیاته شوې ده. سپلای اوس تقاضا د ارزی په پرتله زیاته ده. ډیر خلک تیر بیا په شمالي امریکا کې له دغه وړیو جوړ تولیدات خوښي. سوفی او ټام هالت د آسټرالیا په سویل ختیځ کې د نږدې 10,000 پسونو رمل لري. سوفی د تورو وړیو لرونکو مرینو پسونو د رمې ساتل پیل کړی دي. هغه له خپلو دوو ملګرو سره د وړیو د خرڅولو کاروبار هم کوي. میګي لاهور ارجنټاین ته د ستنېدو مخکې دلته کار کوو، او کیمی فالز د لاریو یو شرکت لري. درې کارکوونکې میندې، درې ښې ملګرې چې په استرالیا کې د رنګه او سپینو وړیو د پروسس کولو نظریه درلوده. په پیل کې دوی ته ویل شوي وو چې دغه نظریه نشي عملي کېدی، مګر وروسته له دې چې د 3.5 امریکایي ډالرو په ارزښت د تورو وړیو جوړې د دوی کمبلې وپلورلې شوې، ثابته شوه چې دغه وړیو ته بازار شته. د رنګه وړیو لرونکي پسونه د خپلو وړیو د کیفیت لپاره شهرت لري، چې موږ د پسونو د نسل د ساتلو په خپلو پروګرامونو کې ورباندې واقعا لوی تمرکز کوو، او د وړیو مصرفونکي د طبي رنګ وړیو د پیدا کولو په لټه کې دي. کله چې د وړیو د کیچي کولو وخت شي، د رنګ وړیو لرونکو پیسو وړی باید په جلا ډول قینچي شي، چې توري وړی د سپینو سره ګډې نشي. دا ډیره مهمه ده چې موږ خپل سپینی وړی ککړې نکړو. داسې نه ده چې ګنې توري وړی ښې نه دي، خو دا یو بل بازار دی او موږ باید دوی جلا وساتو. مګر داسې ښکاري چې تور پیسونه اوس عجیبه نه دي. نظرانه یوسفزی، آشنا ټلویژن، واشنگتن.